ځان ساتلو کوشش کوي. ارز کو چې ګوره دا تارونه بندونه کنجکې مشکڼې دا قسم شینا دا به نه اچو، بلکې په الله پورې به د داسې شریانو د شر نه امان غواړو چې الله دې نه محفوظ کړي. و من شر حاسد او د شر د کینې والنا اذا حسد، کله چې دا کینه کول ښکاره کړي کینهګر تا سره کینه پسه کوي. حدیث کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم خپلو ملګرو ته خطاب وکړو رسول الله سنگ چې دا الله امر دی هغه شان به یونو، څه مطلب شکر به کو د الله د نعمتو. نبی علیه السلام ورته ووي او غیر ذلک، آیا دین علاوه بل صورت هم کیدی شي که نه؟ وی تتنافسون، دغې دنیا کې به تاسو یو بل سره سیالي شروع کوي. دا به وایې چې دا ښه موبایل د پلانی سره ولې دی چې ما اخیستی وی مخکې، دا ښه گاڑی فلانی سره ولې دی، دا ښه پلازا د فلانی ولې دا، دا ښه پټی، دا ښه کور، دا ښه بنگلا، دا ښې جامې، دا ښه پیزار. دی باندې به د بل سره څه کې سیالي لاول شروع کې نه کېږي. ورپسې بیا وتتحاسدونا، یو بل سره به بیا د دې په وجه حسد او کینه شروع کوي چېره دا د سره نه وی او ما سره وی. بل اړخ ته د دین پس بیا سی وتتدابرونا، یو بل ته بیا شا کوي، دغه حسد بم دې حد ته ورسئ چې بیا به یو بل سره سلام کلام خبرې اترې کټ شي. هغه خپلوالۍ او دوستانې د دې دنیا د اساسو په وجه خلک او دغی نه غزونه یو بل سره به بغز او حسد کوي. هغه بغز بیا دې حد کې چې یو بل پسې بیا ټوپک تمانچې هم راخلي. داسې دي که نه دي؟ ډېر خلکو په ورکوټي ټوکړه د ځمکې باندې په یو معمولي بریدګي باندې مړې کړي دي که نه دي کړي؟ دا د دې دنیا د وجې نه عزتمندو. دا هغه بغز دی چې انسان شیطان دغې ځای ته پرې وررسوي. د دې بنیاد سرچشمه د هغه لاولنۍ سیالۍ نه شروع شوه. عزتمندو، دې سیالۍ کې موږ تاسو له د آخرت د کارونو سیالي په کار ده. د دنیا سیزونو سیالي څه کې؟ د آخرت په کارونو کې سیالي وکړه. الله موږ له هغې کې ترغیب راکوي، فی ذلک فلیتنافس المتنافسون، باید چې د جنت په غټو غټو مرتبو ګټلو کې خلک سیالي یو بل سره وکړي. هغې له غټ غټ اعمال هر نیکۍ ته د بل نه وړاندې والې د دې کوشش کوه. نبی علیه السلام به د خپل ملګرو داسې مزاج جوړاو. یو موقع کې وفرمیل، من اصبح منکم الیوم صائما، نن چا تاسو نه نفلی روژه نیولې؟ په ټول مجلس کې ابوبکر رضی الله عنه لاس اوچتی، یا رسول الله دا کار خو ما کړی. بیا وایي تاسو کې څوک داسې دی چې هغه نن ورځ کې یو مسکین له خوراک ورکړی دی؟ من اطعم منکم الیوم مسکینا، ابوبکر رضی الله عنه بیا لاس اوچتی، یا دا کار ما کړی. کوي څوک داسې دی چې هغه یو جنازې پسې تللی دی؟ بیا هم ابوبکر رضی الله عنه لاس اوچتی، یا رسول الله دا کار ما کړی. څوک داسې دی چې هغه نن یو عیادت کړی وي؟ ابوبکر رضی الله عنه بیا لاس اوچتی، یا رسول الله دا کار ما کړی دی. نبی علیہ السلام وایي چې دا کارونه چا هم په یو ورځ کې راجمع کړي وي، نو دا انسان به الله په دې باندې جنت ته ورداخلوي. څومره لوی شرف او عزت دی. خو موږ تاسو نه یو بل سبق هم زده کول پکار دي. د نبی علیہ السلام تره حمزه رضی الله عنه نبی علیہ السلام ته څونه نږدې دی دی که نه دی؟ عباسو ته څونه نږدې دی، او دارنګې علی رضی الله عنه څونه نږدې دی؟ خو لیکن د ده په نسبت که نسبی قرابت منګه د ابوبکر رضی الله عنه ګورو، نبی علیہ السلام ته نو څونه لرې دی؟ د ابوبکر رضی الله عنه نسب د نبی علیہ السلام نه د دې رشتہ دارو په نسبت ډیر لرې دی. خو لیکن په اسلام کې نبی علیہ السلام پسې د ټول نه ړومبی مقام د چا دی؟ د ابوبکر دی. دا ولې دې ړومبني مرتبې ته دی ولې ورسید په نبی علیہ السلام پسې؟ وجه دا وه چې په نیکو اعمالو کې د یو بل سره څه کوله؟ سیالي. داسې یو موقع نه وه کې د ده نه څوک وړاندې رسېدلی وې. نو باید چې موږ تاسو د نیکۍ سیالیانې وکړو. د دنیا
بهینو سیالیانی دا انسان په حسد کې چي به په رښتې پرې کولو کې چي او به چې کوم نه په دشمنو کې چي باید چې دې نه ځانو ساتو حسد لاول چې دې ابلیس او کو نسان جامې شو ګوره موحدین خلقم چې حسد شروع کی کنه دا ډېر لوی تباہی خبره ده د الله توحید منلې وو د الله عبادت کړو یو کال دو کالا در کالا لس کالا شل کالا سل کالا نو پا سونو کالے دا اللہ پا توحید سر عبادت کو او دا دی باوجود چی حسد کرا غینو گورا سونو لئی حلاکت کندی طور پریوتو او قابیل چی دے اگد حابیل سر حسدو کنو گورا سونو لئی پریشانے کی دا قابیل پریوتو او دی رونو دا یوسف علیہ السلام یوسف علیہ السلام سر حسدو کو پریوتل سورت یوسف تاسو ټولو کته چې د حسد انجامونه په هغه کې بیان شوی دی نو عزتمند دی وجنه حسد خشې نه دی حسد نه بخپلې سینې پاکو دعا بغواړو چې الله د حسد نه زمنګ سینې پاکي کا حاسدان چې کله حسد پټ پزړه کې ساتي نو د دې دون شر نه وي خو چې کله راخکارا کین نو دې کې تکلیف دی وجنه د حاسدان د حسد نه حفاظت اسباب پیجنې لس اسباب شیخ الاسلام ابن قیم رحمه اللہ ذکر کئی یو سبب دو ٹول نڑوں بے اللہ پوری پناہ نیولی لکسرنگ چی دی صورت نمارمی گی او دویم سبب بہترین تقوی زان کی زیادہ ولو ڈیر اولی دریم سبب چی دی صبر اختیار اولی زکا صبر تقوی سرا اللہ فرمائی لا یزرکم قیدہم شیئا قیدون و تدبیرون بیتا نشی رئی سارا ولی نمبر توکل پا اللہ بانی زیادہ ولو قوی کولی زکا ومی توکل علی اللہ فہو حسبو سوک چی پا اللہ زان سی معنو کی ورس پاری اللہ ور لکا فکی گی پینزم نمبر دس حاسد دا فکرون نسینخ پل خالی کا سوچ مکو چی ما سر سوک حسدم گنی لاکی دا فکر مکو دا دا زنن او باسا او شپگم نمبر دا خبرہ سوچ کی راولا چی پا خپل ہر یو کار او عمل کے اخلاص نہایت سونا چی زیادہ ولی شی دا زیاد کا اوم نمبر توبہ و باس زکا دا گناہونو دا وجنا دا حاسدان و گونٹا پا محسود بانی سوری گی کل چی انسان گناہون نزان ساتی یا کتیوشی فوری تو بتائب کی گی نو اللہ پہ حاسدان نغالب کی حاسدان کل غالب کی گی حاسدان اللہ غالب کی گی چکل انسان پا گناہونو کی بخ دے او دخپل اللہ سر جوڑا نہ کئی دا حق پرستو ہمیش حاسدان وی او خڑیر وی او انسانان او پیریان وی وکذالک جعلنا لکل نبی عدو شیاطین الانس والجن دغشان اللہ وی منگا ہر پیغمبر لا انسی جنی شیطانان دشمنان مقابر پائی خلاکن اللہ پہ آغی نشی غالب نغالب کئی ولی پہ نغالب کئی وجد آدا چی دغی نیکان و سوی تقوی وی پریزگاری وی توبہ استغفار وی انشاءاللہ دی کوشش بکو کنک خیری بل اہم ترین سبب آغا صدقی ورکولی شیخ الاسلام ابن قیم رحمہ اللہ لکری صدقی سر مسائب لرکی گی دا اللہ عز و جل غزب پا دیبانی مڑکی گی پا صدقو ورکولو کی دیر خیر نو برکتو نری نو دیس رب دا حاسدان دا حسد نم نجاتی افتشی او بل نہم سبب خاص کر حاسد بانی خیگر احسانات غصر کول دیس رب دا غد حسد نوزی انشاءاللہ او لسم نمبر دا کوشش کول چی عقیدہ دے چی اللہ دے بل سوک دا خیر و شر مالک و نشتا نو اللہ بای دا حاسدان دا حسدنا پا دی نجاتی افتکی سورت الناس دا آخرنے سورت تے دا قرآن کریم او دام پا مکہ مکرمہ کی نازل شو سورتو نندے دا دی مخ کی سر یو مناسبت دا معلومی گی مخ کی سورت کی اللہ پوری پنایا نیولو لپارا رب الفلق صفت راغے فلق طول مخلوق قلتا بی رب الناس روڑے کی گی چی دا الناس اشرف المخلوقات دے مخ کی دا حاسدانو دا حسد دارنگ دا ساہرانو کوڑگرو دا کوڑو دا سہرنا اللہ پوری پنا درخواسو
نو دلتا داغی سرچشمہ خی چاغا ساحران سحر کئی یا حاسدان حسد کئی نو دسد وجی د شیطان د وساوس د وجی نو یا اللہ د دی وسواس د شر نمال آمان راکا بل دادا مخ کی صورت کی جکم دے د شرور خاصا عاما خارجینا اللہ پوری آمانو او دے کی د شر داخلینا اللہ پوری آمان درخواست دے او بیا ما مخ کی عرض کرو چه دا شریکم شر ورکی انسان تا دا دیر خطرناک دے پنسبت دا غمخکنو تکالیفو نو دا دیو جنا پا دی کی زاری منت اللہ تا دا اللہ پا دیرو نمونو شوے امخ کی صرف رب الفلق یو صفت دا اللہ تعالی رب را وڑے شو پا دی کی چونکہ دا خطرہ غٹا دا نو دا دینا دا نجات دا پارا درخواستم لگوگت شوئے دے صفات دا اللہ پکی او بے چونکہ دا آخرنے صورت تے نو دیکھ رب الناس ملک الناس الہ الناس دری وانا توحیدونا دا اللہ تعالی آخر کی بیا روڑی رب الناس کی ربوبیت دا اللہ تعالی تا اشارہ ملک الناس کی دا اللہ اسماء و صفات والا توحید تا اشارہ الہ الناس کی دا الوہیت والا توحید تا اشارہ نو دی صورت کی آخر کی بیا آغا عظیم مسئلہ روڑی چے کم بانی دا ٹول قرآن مفصل لگے درے ہو او پا دے کہ ہم موضوع آغا پنائی حاصل ولی لکس چپا مخ کی صورت کیوا قل اوائے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعوذ پر عبد انسانانو ملک الناس چی بادشاہ دا انسانانو دے الہ الناس چی معبود دا انسانانو دے پدی کی سوال دا رازی چا اللہ عز و جل الناس رنبے راوڑو نو دا روستو خو دو زلا تذکرہ دا الناس کی گی اسم ضمیر سروے زکا اسم ظاہر چکل پار بائی کہ اوزل راشی نروس تو بیا داغین تعبیر پا اسم ضمیر سرکی اللہ بیا بیا الناس الناس راوڑو دا ولی ویدی کی دیار اختی شاہ چی مونگو تاسو دا تعلیم اللہ را کئی اے بندگانو تاسو دا جن پا ار مرحلہ کی ار مرتبہ کی محتاج چاہتا ہے اللہ تا گورا انسان دا انسانیت پاغ ابتدائی زمانہ معشوم توب کی تربیت او پالنے تا محتاج دے نو رب الناس سوک دے اللہ معشوم چکلوی دا مور دا خیٹی نا پیدا شی و جاڑی شیطان ور لدغی وقت کی دا وسوسا مورا چی چدل تا بس خورستا بس انتظامی نو چو و جاڑی نو بیاداغی نا پس تا دتا دا خوراک انتظام شروع کی گی نو دا بیا دا سوچ کئی چیر لکه دا جڑا مال دا ملاوی دو سبب دے زچے کلم سا لوگا تند محسوسون بس جاڑم با او واقعی مور ور تا پاغی بانی بیا خوراک فراہم کئی صفائی ور لور کئی او حر سا ور تا کی گی پا جڑا باندی خوچے کلم بیا دا معشوم لگ زلمے شی پخپلو مٹو دا گٹلو شی پخپلو خپو دا ادری دلو شی نبیاوی جوانی نور پسی دویم ٹکی سک دی دیوانی زان نلے ونے جوڑ کی او زان دا اللہ و رسول دا تاعت و تابداری نا مبرہ مستثنائی صحابی نا عزت مند ور پسی بیا دا اللہ صفت ملک راوڑے شو اشارہ دا پدے کی دیڑ اخت چے اے انسانا کت زوان سلمے پخپلو مٹو گٹلو والا او خپلو خپوبانی قوی ودری دلو والای ہم بادشاہ دے سوک دے گرے اللہ داغ قانون با پزان بانے منے داغ توعات و تابداری بن پرے دے او بل درم مرحلہ کے بے انسان چکل معمر شی عبادات و تیم شوق پیدا شی او حاجات ام دیر زیاد وی نو اللہ ور تقبل صفت راوڑا چے الہ الناس معبود خپلو بے جنا دیا زمانہ کے شیطان دے تیر نباسی معبود باطل عبادت بائیں دے آختنے کی گورے اللہ دے معبود دے مشکل کشا دے اغت وقت پل حاجات پیس کے نو دے اڑخت اشارہ دا بل دے کہ دے ترتیب تم اشارہ دا اللہ رب دے دا انسان او مخلوق نور دائٹول پیدا کرے دا دے دا پالنی اشیام اللہ پیدا کری دا غینا دے انسان لدہ فائدی ہو چھتا ولو آغا سیزونو کی دے انسان دے پرورش اصل آغا سیزونو کی دے انسان دے پرورش اصل
الله نزك الله رب رب الناس ته او بیا دویما خبره دا سوال ذهن تراتلو چې آیا غنی دا کم نعمتونه الله دی بندگان له پیدا کړی دا لکه سرنګ چې دا اشتراکی نظام والا دهریه خلق زر زن زمین شریک شی غنی یا اباحیه هر څه حلال غنی نو بس دسی به غنی استعمالو د خپل مرزی الله ملک الناس صفت خپل راوړو چې نه دې کې ود بادشاہ قانون منی چې هغه الله تبارک و تعالی دې چې کوم دې حلال ګرځولی هغه حلال غنه کوم حرام ګرځولی هغه حرام غنه غره بیا دې کې رد پاغي خلق هم چاغي مولیانو پیرانو ته حلال حرام جوړولو تونو ته دا اختیارات ورکړي چې څه جایز او ګرځي به جایز چې څه حرام ناغه به حرام نه عزتمند دا اختیار به صرف د چای دا الله عز وجل دیتا دا الله توحید د حاکمیت ویلې کېدې شي حاکم پر کائنات وانی اعلی سوک دے اللہ دے ان الحکم الا للہ نشت اختیار د فیصلے اللہ لپارا بل سوک نشت دا سی نو دا غشان تی بیادرین نمبر کی الہ الناس راوڑو دیکھ دیا رخت اشارہ کئی چھ گورا کل دغا انعاماتو پیدا کون که اللہ دے او پالن پی اللہ زمونگستاسو کئی او دا غد اجازت و حکم مناسب بے استعمالو نو آیا ورکڑا د دی اللہ عز و جل پخ پلکی او کنا نور سو کی پکی منز کی دا سی واسطی مقرر کری چو منگ بیاغت وی و بیر اللہ تو یا پاغی کی با منگ تا نعمتو نا ملاوی گی ننا الہ الناس حاجت روا دخل کو یواز سوک دے اللہ دغا نعمتو نا دا دنیا او دا آخرت یا کم نعمتو نا ظاہری یا باطینی جسمانی یا روحانی دا بدا جان طلب کے اللہ عز و جلنا من شر الوسواس الخناس دلتا دری صفات دا اللہ راوڑے شل پدغی صفاتو پوری پنائی غواڑو دسنا دشر دو وسوسی چون کینا چاگا وسوسا دیر زیادہ چای وسوسا کی دا وو او سین بیا بیا دے دیکھ بار بار وسوسی چولو تا اشارہ دا او بیا دا بیا بیا وسوسی خناس خنس پمانا د پٹی دلو شاته کی دلو بیا پٹی گی تختی گی ہم انسان تا دی سینی سرا زڑ خوا کی شیطان ہر یو تناستی او دی زڑ بانی دے د انسان د غفلت پٹی مانی دا خپل خلطا مورکتا کئی دیر غاٹ سپنگیر سڑے بھئی او شیطان والا کد معشوم پشانتے دا گوتی میں روان کرے کلب پا بازار کی گرزے ہو دے بولاد پا جمعات کی مانزتا او شیطان با دا گوتی میں نیولے کلب پا پٹی کی گرزے او کلب پا چکم دے دے او ڈرامے تو درولے او کلب پا بلسیس کی لگیا کرے عزتمندو دا شیطان دا وسوسا دا دیر ناکار شے دے انسان بانے عبادات خرابے خیست سوچ و فکر پہ خرابے او اللہ طرف تا توجہ دیہان پہ خرابے نو دا دی وجنا دا شری چی دے غٹ شری دے دینا خصوصی دیو صورت کے اللہ پورے پناہ غختل لپارا دا اللہ دری صفات راوڑے شو نو دی وجنا دا دی شری دے شرنا و پا اللہ پورے دیر امان غوڑو انشاءاللہ کوشش بکو کنا بے عزت مندو دا خبرم یادو ساتھئی اللہ تعارف کئی چی دا دا آغا دے چو وسوسی ورا چای پا سینو دا خلقو کے ذکر دا سینو مراد تیاغا عقیدی او ایمان چی پا سینہ کے دنن دے دا شیطان لاولنی وسوسا آغا دا دی خبری چی خلق پا شرک کے پا کفر کے منافقت کے الحاد کے دہریت کے پا دی کی مبتلا کی چی سنی کم کئی چاگا ٹول رائی گاو بے فائدی گرزی زکا دا بیدنی بیمانی دا انسان یو رازی اللہ یو قدمنا الی ما عملو من عمل فجعلناہو ہباء منثورا
قصب وکو منگا آغا ست چکم کری دی خلقو دا نیکو اعمالونا نو بگرزو منگا دا نیکی دا دی خلقو دورا حلوزا ولی شوی اس قسم نیکی دا غشان چا نشی پاتے که دے چکم چا کی دا برباد و خراب شوا عزت مندو دا دسی تاوان دے چی دا دی بیاک جبیرہ اس شے نشکی دے یو انسان کداوی چی زبا دا طول ازمک دا سرو زرو ڈک اللہ تا پیش کم او زان با پی خلاص کم اللہ وی کچر دے خلکو لدا طول ازمک دا سرو زرو ڈک ملاو ہم شی او بیا دا دی پا اختیار کم شیشتا خونو خو کدسی وم شی او دا خلکی بیا فیدیا کی اللہ تا پیش کئی ما تقبل من احدهم ملء الارض ذهبا ولو افتدى به الله وكلهم قبول نکړش دی او تند دینه ډکواله د زمکه د سرو زرو اگر کده دا فدیه کې پېښ کړي دون غره غټاوان کې انسان پریوزی دی وجنا لاول د خپل عقیده غم پکار دی او سونه وکاو دون وکاو تر سوچو کوي یو دا اللہ عظیم بندہ چی دا عقیدی دا تحفظ و دعوت دا وجی نبورتا چولے شویو ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام چی دا توحید دا پارا اگر عظیم قربانی ورکڑے وی اگر سوی اجنبنی و بنی ان نعبد الاسنام یا اللہ مالا و سمادی بچو لد دین محفوظ کرنگا بندگی دا بوتانونکو چا پزان یری او مخ کی دا خبرم تا سواری دا چی ابلیس خی عبادتون دا اللہ کریو و لیکن لار ازانم غرق و خلقم غرقی اللہ دیتی مونگو ترسن نجات را کی نو دا ایمان او دا عقیدی دا درستگی سوال بڑیر کے نبی علیہ السلام دا دی دعا کولا یا اللہ زماز رو پا دین حق بانی مضبوط کا نو مونگو ترسنم پکار دا چی دا دعا وی دویم نمبر کی عزت مندو شیطان دا کوشش کئی چھ انسان کل دا ایمان پا دولت مالا مال شی نو بدعات سر دا اعمال خراب والغواری زکر بدعات دسی او کار دے چھ پا دی انسان مبتلا شو نو آگی تا نیکی وی آگی نبی توبہ نو باسی او دا بدعات دیر ناکار شید پا دین کے نبی علیہ السلام فرمائی دی وَشَّرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا ناکار پا کارونو کی بدعات تی بیا گو رئی دا زمانگ استاسو پا معاشرہ کی داولی ورز خیرات دا جمعو خیراتونا دا سلویختو خیراتونا دا کلیزو خیراتونا او دارنگ دا مولودونا او دارنگ پا قبرونو بانی دا غلاپونا دا جندیل گول دا غین توابونا کول قبرونا پا خول دا قبرکانی پزان پسی مخل دا نور دیر دسی بدعات کارونشتا دے نو دا طول بدعات تی عزت مندو انسان پا دی مبتلا شی دینا بے توبہ نو باسی گمان کئی لکا شخص محترم وقتی خیستا خبری اکڑی چیر گنی زا سب خیستا کارونا کوم دا غی تفصیلی ترست درکو نو دا شیم کوشش تای خوکد دینم یو انسان توحید عقید شی. نو شیطان بیا دلا پزڑا کی بل یو وہا مورا چای اس مڑاوس کو تو مؤمن موحدی او گورا تو خود سنت متبع زانتوے خیر دے مڑا اللہ خویلی دی ویغفر ما دون زال کلمہ یشا اللہ دا شرک گناہ نماف کئی ناغی نکت گناہ ہونا که گیره که لگ خاخ تراشی که که کل اخری که چرت در سود پیسی راغ لی چرت در شد پیسی دی واخستی مرد آس شرک خونه دی نبیدت دی الحمدللہ در شرک و در بیدت نخو خب آکی ما آو دا خو بس مرد اللہ ویلی دی چی دام آفکی و اغفر و مادون زال کلمه یشا نو قسم قسم گناهون و کبیره و بانی صبح چر سسکل و بانی صبح چکم دی پا شراب اسکلو بانے افیونو خوڑلو بانے او سوک چکم دے پا تماکو سگرٹ استعمال اولو بانے او لاباز چا تا خو شیطان داوی چی دا نسور خوڑو نشدن مباہ دیوئی نو داوس دا شیطانو تناشنا سبق ورخو دے امام الانبیاء علیہ السلام سوئی ما اسکر کثیره فقلیله حرام دا کمشی چو دیر نشاورو انو گرے لگیم حرام دے
نو پنزوس تو کال نسواری ته مال راواله یو پونه نسوارو ل زخله کیا چوما او داخله ور پس لک په صادر تړم یو لسمنټولا چې دې تونه کی ته بیا ګور چې په دولټه او دستونه لګی کنا سر په چورلیږي او کنا نو زدین ادا مارو چې یو پونه نسوار نشکاین نو دا یو چوندای لګه صدا دا هم صدا حرام دا او اے استاد اخلی تا تا دی بوٹ خپل نا دیر بیکار اخکاری دغا چوندی چه تک ما دخلی نرو باسی بوٹ کیا چه یا دی جیب کی بیا چه واقع دی بوٹ نا استاد اخلی مردار دا نا عزت مندو منگا با دار قسم نشاور شیون نزان ساتو بازی قم اقلام تا شیطان داووی منا بی نشی سر خود خری یدا اللہ بندہ نو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارک استاس تصور دے اگر خو یو نشن و کڑی او سوک چی دا اگر صحیح متبع وی اگر اسم دسی دا شی مشی نکی اللہ دی زمانگا دا لیدیسو پا مشران و رحمو کی شیخ عبدالعزیز نورستانی حفظه اللہ اگر پا 2000 کی زالتا مدرسی تا جامعی تا راغل امرون بنے کال میں ہو او آلتا میں درس و تدریس ذمہ داری قبول کرے وا نو شیخ صاحب اعلانو کو پہ اسم لے کے وہ ایک اچھا شاگرد یا انضباط و عامل سوکیدار یا کم استاز یا کم ڈریور نسوارا چولو پہ دے گیر شدا بے اخیرہ ورزی وہ ادا بے سی اخیرہ ورز بے دیر زیاد خوشحال شو مے الحمدللہ چې الله د دې مشرانو په ذهن کې دا اچولې ده چې د خپل شاګردانو خپل پیروکاران د دې قسم کارونه منکې تاسو ګورئ عام چې سونه لیدیس علماي سګو بکې ته نسواری میلاو نشي الحمدللہ دا ولی زکه زمنګ دې مشران او زمنګ د کشران تربیت دې کړي دې او دا نور با او هغه مولیان مرته مباح وې پدې روزه کې د ټایلټ پیپر دا مولیان تاو کې وې چې دا خو نشم نه دا او خلې کې واچي دا اوس ګوره دا سونه لوی ځان سره دوکه کول دي الله دې مونږ تاسو د لسی کار نه اوساتی نو شیطان کوشش کوي چې انسان بیا په گناه کبیره باندې مبتلا کی خو کبیره باندې یو انسان بچ شو الله عزوجل توفیق ورک نیک یای کوشش نو توبې زر زر وباسي شیطان ته بیا وړه وړه گناهونه را مخې ته کی وای زمړه دا خو وړه دی پکې دا خو ګور حدیث کې راغلی دي چې انسان او دس کوي نو دسترګو وړه د لاس واړه گناهونه د خپل واړه گناهونه دا ټول د دې بدن نه لري کیږي او د سرا او د سې چې کم د یوم نه بعد مونږ چې کوي نو د جمع سره الله عزوجل هغه زاړه گناهونه معاف کوي نو دا خو ډیر ښکار دی نه عزت مند دا غټ غټ غرونه د وړو کانو نه جوړیږي دا اساس کې ډیر پوسته وبدي کنه او کان ډیر سخت دی خو چې بیا بیا کړه دا اساس کې په کانی وانی بلوزی نا کانی کی لارا کئی کا نہ کئی دا واڑا واڑا گناہونا یاد ساتھے کدا دیر ہم واڑا دی او دسی بیخی پاست دی کدا ساس کی دا گورے منگا کی غٹ سورے کئی گورے غٹ نقصان را کی را پیدا کئی دی وجہ نمنگا با دینا زان ساتھ رو کوشش کو کدا دینا بے انسان زان وہ ساتھی شیطانی بیا پا مرجوح اعمالو کی اختا کی راجح پریگ دی غور و بہتر او مرجوح گی پریوزی اللہ دی منگو تاسو دو مرجوح نا ہم اساتی چکل دینم انسان بچ شی نو شیطان بیا دا غٹ دشمن خپل گنی چی زکا عقیده دا توحید دا دا سنت متبع دے کبائر دے نکی سغائر و نمزان ساتی ککم بشری تا قاضی سروشی اللہ تجاری تو بیو بازی او خپل وقت هم نه ضایع کوي اسی توغل په مباحاتو کې انهماک کوي بلکې اهم فل اهم کارونه کوي نو شیطان وای دا خو بوس په معاشره کې خلک ځان له مقتدا او پیشوا وګرځي بیا خو به خلک ټول د ده دنه متاثر ای او همده پسې به رواني زما د جهنم لخکر خو ما پسې نه نو شیطان بیا څه کوي داسې انسان بیا بدناموي دا وای وابي دی دیل دا امریکی پیسی رازی دا دا امریکی جنٹان دی دا دا یهود نسوارا تالی خوار دی قسم پر متاثر کی گناہ
تاسو سوچو کئی سوک دا سی حق پرست دا قرآن پا تاریخ کی تاسو دا واوری دو چی آغا دا حق بیان کرو چا پیس الزام تهمت نی لگو لے پیغمبران علیہ السلام بغیر تهمت و الزام چا ندی پریخی نموتا بسوک پریگ دی ہر حق پرس بانے الزام تراشین شوی ساحر و طویل شوی کاہن و طویل شوی دے نجومی و طویل شوی دے دا غشان تھی دو قسم قسم القابات و سرا شاعر و مجنون وغیرہ قسم قسم نمون و سرا یاد کرے شوی دے تردی چی دام اور طویل شوی دی چی یہود نسوارا اور سرا مدد کئی تو دا کمزے کی ویلے شو قرآن کی سورت فرقان کی اللہ وی وَأَعَانَهُ عَلَيْهِ قَوْمٌ آخَرُونَ نبی علیہ السلام بارہ کے بعد مکی کافر ہو ویل چددی اسلام پہ خوراولو کی نبی علیہ السلام سر بل قوم مددگار دے دبل قوم نا مفسرین وی مراد داغ خلق و سوکو یہود نسوارا ننم سوی امریکہ و برطانیہ وی دیل پیسے ورکی الفاظ صرف جدا دی و مطلب ہم آغا دے کنے دے عزت مند کو واقعی بدی قرآن بیان اول تو پکی دلان دا اللہ پکور کی دننا امریکی و برطانیہ نے پیسے رات لے دا کم چ امریکی و برطانیہ لا دا انگریزان اس پول ہم دل تناس وے نہ بوے ناز اللہ کا پدی بانی پیسے ملا وے دے کر نو کو صرف لا سوچ تو دے خلق کو بہت زخ پہ پوچھ دو لے نسین را یقینا جی اس اعلان کا چھے 1,000 روپے با سوکم درست ناستی اگل با 1,000 روپے ملاوی گی 4 گھنٹے با درسی اور 1,000 روپے بھائی او کچھا سم خیال دے پدی جماعت دا کی خود خلق تا پتہ ہے چھے پیسے بھی نہ ملاوی گی زکا چھے کم دے دا ڈرامی صرف دا شیطان دی دا پارا دی چھے خلق دے قرآن نا محروم شی دا نبی علیہ السلام پا زمانہ کی مم خلق دا کوشش کو وقال الذین کفروا لا تسمعوا لہذا القرآن اللہ وی کافر خلق دا خبر کئی وگ مگ دے دے قرآن کریم تا والغوفی ہے و شور شراب جوڑا کئی دے دے بیان پٹی لعلکم تغلبون دے دا پارا چھے تاسو غالب ہو زور ورسی قرآن نبی خلق منا کول سوک چی برالل و تی بیوی پام کوا پر دی مکہ کی گوری و سڑے پیدا شوی دے سخ ساہر دے نعوذ باللہ پلار دا زوی نا زوی دا پلار نا خز دا خاون نا رور دا رور نا دوست دا دوست نا جدا کئی پام کوا گوری راغ خوال ورنشی نوچے کم ملما براغی غبت دیر یرین بیا غوگونو کی بجی ورکڑی لکا توفیل ابن عمر دوسی رضی اللہ عنہو آغم دا قشان تی پر غوگونو کی بجی ورکڑی وی او بی دا سوچو چرا چرتا اتفاقی دی نبی علیہ السلام خبری زمان دی غد ترانشی چرتا پی گمرانشن یو زیکی نبی علیہ السلام پا منزبانی تلاوت بانی ولی دو اللہ عز و جل دا تدخل حبیب دا خبری و راورا والغختل نشویلی دا نو دای پا دیزلکیوی چی تا خود قوم سرداری مشری که واقعی دا نبی علیہ السلام دا سی غلطی سلطی خبری کئی نو تا سا پزور خوزن سر مرگره کولی نیشی تب هم پویشی واورا غوگو تکی دا بیا با خلکو توی چی ما پا خپل غوگو آوری دلی واقعی دا سی دسی گڑی وڑی ویلی او کنا سما خبر کین نو سما خبر او ریدلو کی سگونا او سہرج دے نو بازار می او کڑی او گت می مند کو گون رو با س می کی خود وچ گت می کی خود قران را دیر خوان را ک وچ خوان دی را ک انتظار کو چوز دا نبی علیہ السلام کرے زان بشی چی زور سر خبر اوکم نبی علیہ السلام روان شد آغا زینا او کور تا چی ننواتن و اماوتوی چیز ستا سر لگا خبر اکوم وی نبی علیہ السلام را تا ادری دا ما او توی چیز خو ستا قوم دیر ستا نیرا ولی اوما او دیر انا متنفر کرد اوما خو اللہ عز و جل غختل چی ستا خبری ما تر آواو رای نو ستا خبری ما تر آواو را ولی ما لدیر خوند را کرد نو الاز ما با اند اخپل دین ترا پیش کا وی فاعرز علی الاسلام ما تی اسلام را پیش کا وتلا علی القرآن نوی فنفعنی اللہ بما سمعتو ما چکم
قرآن د نبی علیہ السلام نو اورید و یغی بانی اللہ مالا فائدہ راکڑا منگل اس دقہ صفت خپل اول پکار دی عزت مندو د دی قرآن در سنے چھے کم و مزینو کی گی شیخ محترم وقتی خبر اکڑا چھے دا زمنگ دا پار دا فخر و دا خوشحالی خبر دا دری زایا دوری وشوی یقین دا دیر غٹ خوشحالی دا او دی بانی فبذلك فليفرحوا باید چې دا خلق خوشحالي وکي داسې مجالس له ځان رسول پکار دي داسې مجالس اٹین کول دا زمونږ استاد د پاره د ډیر عظیم خیرونو سرچشمه ده د چا پروپاګاندا ته به نه ګوري او کدی ته ګوري دا زړې زمانی تاریخ دی چا چې حق ویلې توحید ویلې خلقو دا مقابله کې د نوح علیہ السلام نرانی سلے دا تر آخرنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوری تاریخ دے دا اسلام سلام اللہ تا فریاد کئی انی کلما دعوتهم یا اللہ کلم چیز دا خلق را بلم آغا عقیدی او دین تا لتغفر لهم چیتا پی دے خلقو تا مافی ہوکے یا اللہ صابعهم گدی دی گتخ پلی فی آغانهم پغو گنخ پلو کے وستغشو ثیابهم او پتی دی زانو نخ پل زمانہ پجامو خ پلو کے واسر رو دی کلکی گی پاغ خ پل باطل شرک کفری عقیدہ باندے وستقبر رو دی لوی کیا غ خ پل باطل ور تخخ کارکی گی پاغ تکبر کی استقبارا پلوی کول و سرا داد دی حال دا آغی زمانی اللہ را نقل کرے او دی امت کیا اللہ سوئی او صیب من السماء فیه ظلمات ورعد وبرق یجعلون اصابعهم فی آذانهم من الصواعق حذر الموت حاصل آیت دادے چی دی امت کیم دا قرآن دا بیان پٹیم چی خاص کر قرآن کی قلد شرک رد کی گی منافقت رد کی گی دا بدعات رد کی گی دا رسومات رد کی گی کل پاغے کی دا دلالت و گمراہی رد کی گی دا زنی خلق دا سی گنی چی دا لکا تندر دا اسمان او پا دی سراغ دا پلار نکر نظریات باطلا چی کل آداغی دا پریخودو مطالبہ کی گی نو داد دا انسان دا پارا دا تزان لدا سخکاری لکا مرگو نو سنگ چی گور آغا باران انسان دا مرگ دا یری دا وجینا دا آغا تندرونو نزان بچکول لپارا زر غوگونو کی گوتی ورکی دا انسانم دا قرآن دا غیردونو ٹیم کی وک کی گوتی ورکی چیز خوناورم عزتمند پا دی بانی خوب تزان کون کی خو وی آخر ورزی بکنو بورزی اللہ لبو ورزی او که نبا ورزی بیا والتا جاڑے وقال الذین اللہ عز و جل بلزے کی بیا فرمائی چی دے کافران تکلو ویلشی چی توسلا رسول کرام نورا غلی دا اللہ وحی و کتاب نورا غلی ندیب ہوئی لو کننا نسمع او ناقل ما کننا فی اصحاب السعیر ارمان کمنگا دا اللہ کلام موری دے دا اللہ وحی موری دے او ناقل یا پخپل پاغیبانی پوئی درے ما کننا نبوے منگا فی اصحاب السعیر پہور والاو کی اس سے اور ترالو دا اللہ کتاب تم غگ نہیں خودو عزت مندو دا اللہ کتاب تا وگ نکے خودل دا دا اللہ دا کتاب نمخڑا ولدی زکا اللہ عز و جل پا حامیم سجدہ کے فرمائی فآرد اکثرهم فهم لا يسمعون اکثریت خلقو دا قرآن نمخڑا ولے یا اللہ سنگے تے مخڑا ولے ویدیو تا وگ نک دی نن سبا چی دا قرآن درس کی گی نو دا کافر حال خودے دا گا مسلمان مورتا وگ نک دی لک سوچ منگا دا خپل فوٹبال او ٹیو کرکٹ او حاکی ننی وزگار تعلیم والا سکول کالج والا وی منگا دا خپل ٹیویشن او دا خپل دوبارہ مضمون او سبجکٹ قتل او ناو دا کلاسو نو اٹین کولو ننی وزگار فکٹری والا وی زد خپل فکٹری ننی موزگار زمیدار زمیداری ننی وزگار دا غرنگی دکاندار دکانداری ننی نو دیاری مار دا دیاری ننده وزگار نو آخر دیل بسوک رزی سم خیال ده اندوان بول رایشی سکان بر رایشی یهود نسوارا بر رایشی چه موتا مسلمانان ور لنه وزگار شیخ سی محترم وقتی دا ترک قرآن خبر اکڑه نیر جامع و خیست خبر اکڑه که دا ایو خبره چی دا اللہ عز و جل دا کتاب اور ایدل منگو تاسو پریب گنو منگو تاسو بان شیطان مسلط کی گی
دا الله دا کتاب پریږدو زلالت هم مقدر کیږي. وہی وہ معزز تھے زمانوں میں حامل قرآن ہو کر ہم ذلیل خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر. باید چې دا الله کتاب مونږ راونیسو که غواړی چې په دنیا باندې خور شي او ګل شي او د دنیا واک او اختیار الله تعالی در نصیب کی نو دا خپل بچی دی راوالا دا الله دی کتاب ته کینوا په خپل دا الله کتاب لو خور کا دا الله کتاب مقتدا کا. ځکه نبی علیہ السلام فرمای ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما الله د دې قران په وجه ډیر قومونه اوچتای ويزع به اخرين او ډیر قومونه په ذلیل کوي. کومنګ نفس دې حدیث ته وګورو نو دا د نبی علیہ السلام د حقانیت او نبوت یو معجزاتی دلیل دی. زکا تاسو سوچ کوي صحابه کرام او چکم قران منلی او اغي سره په ترقی باندې د دنیا وسایل نو چې د کم قوم قائد د خپل ملاسی د کول لپاره په خپل خېټه پسې دوه کاڼي تړي دا قوم کشران او چې د خپل تن پټولو لپاره د کم قوم سره کپڑا کافی پوره نه وي نو دې سره وسایل د جون څنګه فراوانی سره کېدی شي. عزتمندو چې د چاپ ملک او وطن باندې سوا د کجوري نه بل یو زرغونه نه کیږي یا انګور او یا کجورا دا یو شی پ کیږي او هغه هم لږ مقدار سره چې هغه قوت لایموت هم نه جوړیږي د هغې د وجې نه به دې سفرو پسې محتاجېدل. داسې خلک چې هغه ناخوانده دي په 50 کاله زمانه کې په نیمه دنیا نه زیات رقبه باندې حکمرانان جوړیږي نو دوی په څه دونه اوچت ترقي حاصله کړه څه شی و دې سره؟ هسې نبی علیه السلام ویلی وو چې ان الله یرفع بهذا الکتاب اقواما الله په دې قرآن خلک اوچت شو. دا اوس موسم دی په دې کې را روان میاشت کې داخلي د مدارسو کیږي باید چې د چا زامن دي ګڼ الله وله ورکړي دي یو خو ته د الله لارې ته وباسي د الله کتاب له خو یو ورکه کنه ترقي وایي نه راځي د مسلمانو نو تا د خپلو بچو نه کوم بچی د چې کوم په سترګو ړوند دي هغه وباسي چې په خپو ګوډي هغه وباسي چې په لاسو شلي هغه وباسي چې د دنیا د سکول د ټک نه وي او هیڅ دماغ کار نه کوي کونځه نه وي د کار یو پرزه پکې نه وي هغه ته وباسي سم بچی راواله ماهر تکړه هغه د الله دی دین ته راوړاندې کا او تی شان سپورټ شه او کا ته ګوره چې الله عزوجل ستا د علاقه په دین منوره یا آبادی کنه محنت خو که کنه ان شاء الله کوشش وکړو د دې خبرې زنانو هم دا اپیل کو چا خويندې میندې د زنانو د اصلاح لپاره انا مدارس ته تشکیلو کې خپل او دغه شانتي د نارینه او هم دا اپیل کو چې وخت دی لور کې او که کم تلې نشي لري نو د خپل جمعات دننه چې کم درس کیږي دې ته خو پابندي کو ان شاء الله کنه دې له یو پوره منظم کمیټي جوړ کو کم مرګره غیر حاضر وي دا غا حاضری واخستې شي حاضری یقیني کړی شي او د دې صحیح انتظام وشي هر مرګره نارینه زنانه دا عزم وکي چې زه به د الله د کتاب معنا تفسیر ان شاء الله زده کوم نو چې ان شاء الله مونږ دا عزم وکړو الله وړیر خیر راکی. نو ما عرض کو اصل کې دا خبره مې کوله چې شیطان کوشش د دې کوي چې د داسې حق پرس خوانه خلق متنفره کی خو ان شاء الله دا دین د چا دی دا الله. سونه چې د دې مقابله زیاتیږي یاد ساته دا غونه زیات خوریږي دی وجنا یو شاعر وی د باد مخالف نه گبراو نشی تو وی اے عقاب دا خو یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے دا خو چلی گی دیلا چتان استا پرواز نور اوچت شی اللہ بدا ترقی مو متوسلر نصیب کئی. اللہ عز و جل فرمائی من شر الوسواس الخناس کنا چې بیا وسوسه چول نه پستا پټی دون کې ده هغه چې وسوسه چې پسې پک قسم ما تاسو ذکر کړی ناش پک قسم دا عقیدې د خرابای وسوسه د بدعات وسوسه کبیره گناهونو کې
کیدو وسوسی او دارن په صغائرو کې د مبتلا کیدو وسوسی او په مباحاتو کې دینه دې په حق پرستو پسې شیطان کوي. الله دې موږ توستو ته نجات را نصیب کی. من الجنت والناس دا چې وسوسه اچي دا د چا قبیلې نه دي. نو الله آخر کې کیټګریان دوه ذکر کوي. دا وسوسه اچونکي د دوه قسم مخلوق نه دي، یو د پیریان نه دي او بل د چا نه دي، انسانان نه. په دې صورت کې انسانان پنځه ځل راغله، الناس څو ځل راغی. دا دی وجنه چې اے خلقو دا قرآن لاول ګورې هم تاسو له راغلی دی، او جنم پکې رالو چې پیریانو دا تاسو له الله رالېږلی دی. من الجنت والناس پیریان او انسانان په دې قرآن باندې څه دي؟ مکلف. دا پنځه ځل د انسانانو ذکر کېدل، پنځه قسمونو ته اشاره، ماشومتوب ته اشاره پر رب الناس را، جوانۍ ته اشاره ملک الناس را، بوڑھاپی ته اشاره په الہ الناس را، او الذی یوسوس فی صدور الناس. دا صدور الناس کې موسوس کېدل چې د شیطان انسی او جنین خلقو ته وسوسی راځي. او بل بیا پنځم نمبر هغه انسان دی چې هغه شیطان ته وایي چې شیطان بابا جی زمونږ کلي وطن ته چې تر څو زه ژوندی یم ستا راتلو حاجت پاتې نه دی نور، زه به ستا کار کوم کنه. کلی کې غټ شیطان موجودی، الله دې د دغې شیطان د بی تنخواه مزدورۍ نه وساتي. دا کې تنخواه هم نشته، افرین او شاباس هم نشته، د دنیا د آخرت څخه کامیابی نشته. دنیا کې هم تباهي بربادي زلالت دی د شیطان په شان، او قبر او قیامت به دم دغه شان بربادي. الله دې د شیطان د ژوند کېدل نه وساتي. دا جنی شیطان چې دی دا خو انسان چې اعوذ بالله وایي وتښتي د انسان نه، خو دا انسی شیطان چې دی دا په اعوذ بالله رانږدې شي دا تې تښتي نه. ګورې د انسی شیطان نه تحفظ د پاره به سکې رڼا د علم به حاصلی، الله به د هغه د وساوسو نه بچ کېږي. کنی هغه به شبهات اچوي، د شیطان جال د الله و رسول الله فرمانه کې راچولو لپاره دوه قسم دی، یو تا د شبهات جال وای، بل تا د شهوات جال وای. یا به د شبهات په جال کې راګیری، یا به د شهوات په جال کې راګیری. او د دې دواړو نه تحفظ یو په دعا سره کیږي. تعوذ بالله من الفتن، پناه و پا اللہ پوری غواری دا فتنونا. او دویم دادا چی علم رنا با حاصل کی، زکا دا شبہات و جالون چکم دا نبی علیہ السلام پا دور کے شیطان چولیو اور دیر زیادو آغت سوک پکی لگیاو دا بوت عبادت، چا دا اولیاء عبادت، چا دا نورس پا مستور عبادت، چا دا حور عبادت، چا چکم دے دا سوٹ عبادت، چا دا زکر والای تناسل عبادت، چا چکم دے نو دا ملائک و عبادت، چا دا پیغمبران و عبادت، چا دا چا عبادت، و چا دا چا عبادت کو بدعاتم قسم قسم، شہواتم قسم قسم. خلاکین دا قرآن و دا حدیث پرانا سرا دا دقی دوارو قسم جالون نا نبی علیہ السلام دا خلق رو باسل لتخرج الناس من الظلمات الى النور. انشاءاللہ عز او مشرانو زمنګ کړه دې چې دا خلق د تیرونه پر وباسي. خو لیکن مونږ عوام بسکو، عوام به هم دا کوشش کوي چې د دې سره به پښتبانی کیږي. د دې چې کم ځای کې د مرکز جوړول ضرورتي، هغه تبا لکه څنګه چې خپل کور جوړې هغه لوم وسایل فراهم کې. الحمدلله تاسو له اوس نږدې ځای کې یو مرکز درکړی شوی، ځمکه میلاو ده او سخته ده ځمکې لا روان خو نه دی. عزتمند زما استاد کوټې چت دی وی، او د الله دین چې کوم ځای بیانې یا غزه باندې دلا چت نه وی. عزتمند د الله کرپې او دو لاک روپې او درې لاک روپې چې مونږ تاسو رو باسو او ننګ او غیرت کو چې زبا خ بنگله جوړو ما راشه په دی باندې الله په دربار کې جنت کې او خېسته بنگله ونی نه جوړې. دا سي بنگله به جوړه کې چې دی علاقه کې سونه سونم په حق باندې عمل کیږي، ستاو به کې مستقل تر قیامت برخه روانه ای. دغه بنگله به ښه نه وي، یقین دا ډېره ښه ده، دا به ستا صدقه جاریه ګرځي. انشاءالله کوشش وکړئ د دې مشرانو
دست و بازو گرزے گئی دا دی چھ پکم زے دا گاڑی سہولت پرا ہم کولو ضرورت رازی نو گاڑے اور تخپل پیش کو دا سعادت خپل ہو گانائی الحمدللہ چھ اللہ زمان گاڑے دا خپل دین دا دعوت پلار کے استعمال کو کدا مال ضرورت رازی دی چاہتا لاس ننی سی وینا نکی بلکہ مونگو توسر احسان کئی خیگڑا کئی نو مونگو توسر میں احسان پکار دے دا خضر علیہ السلام و دا موسیٰ علیہ السلام واقعی نا عبرت واقع لئی اسنگ گورا اکشتے کے کینے والے شلنا اکشتے والا بغیر ٹکٹ ہو کریا اگی آغا خپل منزل مقصود تورو رسول دا سیدہ کنے دا صحیح بخاری کے علا غیر نولن ویچے بغیر دا کرایا نا مونگا گورا راولو نو دا دین والا سر دا سی تعاون کا انشاءاللہ او چھ مونگو توسو دا دین سپورٹ کو کنا اللہ برا تا دین عام کئی کا خیری انشاءاللہ دا سی بکو کنا کا خیری اللہ عز و جل دی مال او تاسو ټول ملګرو لا پدی شو خبر و عمل را نصیب کی دا شیطان دا وسوسینا دا نجات یو سو اسباب ذکر کوم پدی خبر ختموم یوا اعوذ باللہ ویل دا نجات تحفظ ذریعہ دا او دویم دا آیت الکرسی پا ذریعہ انسان دا شیطان نا محفوظ کی دیشی صحیح حدیثو کی دا دے تذکرہ را غلی دا دریم دا دی آخرانی دو سورتونو پا ویلو بانی انسان دا شیطان نا محفوظ گرزی دیشی سلورم سورت بقری ویلو سرا شیطان نا حفاظت ٹول کورتا ملاوی گی کم کور کچھ سورت بقرہ ویلے کی گیا گی تا شیطان نشیرات لے ساحران ورتا خفل سحر بد اثر نشیرہ رسوئے برا دا سورت بقری آخرنی دو آیتونا دام دا شیطانی وساوسنا دا حفاظت بہترین قلا دا او بل دا چی دا سورت حامیم المؤمن لاولنی در آیتونا دا دی پا وینا سر انسان دا شیطان دا شرن محفوظی گی بل دا دا لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له له الملک و له الحمد قدیر دا ویل سل کرت سحر اللہ عز و جل اللہ دیر خیرون ورکی دلس عربی غلامان ازدہول عمر صدقی اجرم ملاوی گی پی او دا سل درجو چتی دو دا سل گناہونو ماف کی دلو دا دی شرفم پی ملاوی گی دی بندتا او دا سل نیکیانو زیادی دلو او بل عظیم خیر پا کی دا ملاوی گی چی دا انسانو دتا اللہ تعالی چی سحری ہوئی تر بیگاو چی بیگای ہوئی تر سحرا دا شیطان نصیب کئی بل دا حفاظت بہترین قلا او دس کی اسے دل دی بل دا حفاظت بہترین قلا ذکر کی ہمیش جبا لوندہ ساتل دی او بل دا بہترین قلا دا حفاظت صدا چی خوراک کم کا سکاک کم کا او خوب کم کا خبر کم کا فضول مجالس دا ختم کا مجالس دری قسم دی دا خبر اکوم دا خبر رہتا اہم خکاری لگا زکر زیاد زمانگا جوانان نن سبا مجالس و ندلاس تباشل شیخ الاسلام ابن قیم رحمه اللہ فرمائی زن مجالس دسی دی چاگی تا منگا دسی ضرورت لرو لکا مریض چی دا دوائی استعمال تا ضرورت لری کل بیماری دوائی بخوری او چی جوڑ شوی نو دوائی ببنده که واغم پا خاص خاص تیمونو کی دوائی او خوڑل شی دا مجالس کم دی دا آغری چی کم که زمانگ استاس دا دنیا بازی فواید تڑل شوی لکه دنیا کار روزگار پٹی پا والا زی یا چی کم دی دا دکان والا زی بازار نو دیتا دا ضرورت دا پار ازا او پاکو نو بیتی روزا بیا آگے کے زیاد وقت متے روا ضروریات دیتی پورش و بس رازا بہترین زی جماعت تے جماعت تا بیزان را رسوا دویم قسم مجلس چی آگا اغین با انسان دسی پرہیز کئی لکا مریض چی دا آگا شین پرہیز کئی کم سرے چی مرض زیادی گی یا پی دا مرک سبب جوڑی گی لکا شوگر والا مریض برفیانو نا او رسگولو نا خوگو خوگو میوون او خوگو شین نزان دیر ساتی ولی شوگر میں سوا کی بی پی والا دا مالگو والا نزان مالگی شین نزان ساتی ولی بی پی میں سوا کی نو عزتمندو دی معاشرہ کی زن مجالس دسی چاگتا گانو ترا اڑائی
داسې مجاری سی چې تا په دروغو عادتی کوي، داسې مجاری سی چې تا نه غل جوړی، داسې مجاری سی چې تا نه شرابی جوړی، تا نه چرسی بنگی جوړی، تا نه نسواری جوړی، تا نه چې کوم دی هغه مجالسو کې ناستی په وجه باندې یو قاتل خونخوار جوړیږي، هغې کې ناستی په وجه د ایمان بربادیږي. دا قسم مجالس دینا ځان ساتل داسې فرض او ضروری دی لکه حلاکون کی اشیاء نه چې انسان ځان ساتي. او دریم قسم مجالس دسې دي چې هغې ته موږ تاسو داسې محتاجی لکه روټۍ ته چې محتاجی، لکه اوبو ته چې محتاجی، لکه اکسیجن ته چې محتاجی. هغه مجالس داسې د خیر مجالس دي لکه چې دا اوس موږ تاسو ته الله را نصیب کړی دی، داسې مجالسو ته به بیا بیا هر وخت ځان محتاج ګڼو او راضو به ورته انشاءالله. الله دې موږ تاسو ته د داسې خیر والا مجالس را نصیب کړي. نو ما عرض کوو ډېر خوراک، ډېرې خبرې او ډېر اختلاط دا داسې کارونه دي چې شیطان انسان باندې بے زورور کیږي او قسم قسم ګناهونه کوي. نو د دینه به ځان ساتلو کوشش کوو. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین. ستاسو د ټولو ملګرو هغه توجه سره او اخلاص سره ناستی زه په دې خبر نه کړمه چې ټیم څونه تیر شو، خبره راکړه چې ما نه ډېره اوږده شوه. تاسو به وکړئ نه شیخ صاحب، دا دعا به تاسو کوئ؟ نه نه نه. الحمد لله رب العالمين أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وبك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت. اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت المقدم وأنت المؤخر ولا إله إلا أنت. اللهم إنا عبادك بنو عبادك بنو إمائك، نواسينا بيدك، مازن فينا حكمك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في مكنون الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناسيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاءك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في مكنون الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم انصر المجاهدين، اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم احفظ الإسلام والمسلمين، اللهم احفظهم بما تحفظ به عبادك. اللهم
عليك بأعداء الدين، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا فيهم أراد بالإسلام فأشغله بنفسه، ورد كيده وتدبيره في نحره، ورد كيده في نحره. اللهم إنا نجعلك ونعوذ بك من شرورهم. يا الله دا حاضرين كم ملغري راغلي دي نارينا دلتا يا كورنو كي ناس زنانا، يا الله دا دوي چه پزل سجائز حاجات تي تي دا خپل رحم و فضل نپورا کا. كم ملغرو چه صدر خاص تا دي مقيد پارا خپل زان لغختلو منگنا کا، يا الله دا غيدر خاصونا هير دي و پترات نشتا، تعليم بذات صدور دي طول پا حاجات و خبرداري او دا غيب پورا کولو قادري، يا الله دا خپل رحم و فضلنا دا طول حاجات پورا کا. ناواد کری ناری نوی زنا نوی، يا الله خيست زينو کی دیندار صالح خلق سر لرشتا قائم کا، يا الله دا چا اولاد نی نیک صالح اولاد ورنصیب کا، دا چاوی نیک صالح ورتلوی کا. یا الله منگل د مال او د بیبیان او د عرص د فتنینا شر اند شرونا حفاظت را نصیب کا، یا الله هر قسم شرونا حفاظت را نصیب کا. یا الله دی ناست مرګرو کی یا نور مسلمانانو خوندرونو کی چې سو کم سه بیماری لري، یا الله ته ارحم الراحمین پخانو ملکونو بدخواهان دی، یا الله ته دی پخپل ځان باندې اخته کا، د خلکو دپاره نمونه عبرت کا. یا الله دا څه چې مونږ وی په دې باندې مونږ پخپل عاملان وګرځوا، د خپل کتاب او د خپل رسول صلی الله علیه وسلم د تعلیمات او سخت محبت را نصیب کا، صحیح طاعت او تابعداری را نصیب کا، د دې فهم او بصیرت مونږ ته را نصیب کا. یا الله د دې په دعوت او خدمت کې متا حیات استعمال کا، یا الله د دې په دعوت او خدمت کې متا حیات استعمال کا. یا الله داعیان حق پرست چې څه مشکلات دي تا ته پته ده او ته پې خبرداری او ته پې د هر چا نه زیات خفه کیږي، یا ارحم الراحمین ټول مشکلات یې په خپل رحم او فضل باندې لرې کا. یا الله څه وسایلو ته حاجت دی ټول وسایل ورته فراهم، د دعوت آسانیانې ورته نصیب کا. ټولنا اول خزاد الله رب العالمین شکر ادا کوم، بیا د څومره مرګر غری دی نږدې نه یا لرې نه، الله رب العالمین نه سوالم کوو چې الله دې دوی دار تلل په خپل لوی دربار کې قبول کړي، او الله رب العالمین دا درس دې مونږ د مغفرت سبب وګرځوي، د قرآن دې مینې ذریعه دې الله وګرځوي، د خپل تعلق ذریعه دې الله وګرځوي. محترم مسلمانان وروڼو، الحمدللہ تاسو ته پته ده سره څه ملګرو ته کېدای شي دې علم نه وي چې مونږ د شورا کوم نظام جوړ ده، نو پایې کې مونږ دا فیصله وکړله د نن سبا حالات مطابق داسې دي. یو داسې دور و چې مساجد جوړېدل دا څه ګران کار نه و، مدارس جوړېدل دا ګران کار نه و، اوس حالات نه دي لکه کوم مخکې وو، او نه بیا د هغې څه تمه کول پکار دي، ځکه حالات د ورځې نه بد نه بدتر کیږي. او په هر صورت شورا ملګرو دا فیصله کړې ده د ټولو په مشورې سره چې انشاءالله مونږ الحمدلله دومره ملګري یو چې مونږ یو کراتې زر زر روپۍ واچوي، نو د هغې نه یو لاک نه زیاتې روپۍ جوړې شوې. نو انشاءالله اوس ملګرو دا فیصله کړې ده چې ملګرو لکه سره شیخ محترم وفرمایل دا مرکز دی مونږ ټولو مسلمانانو مرکز ده، دا صرف د اهل حدیثو نه چې اهل حدیث دي نه چې په نوم مسلمان لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چا ویل دا د هغه مرکز ده، هغه ته پکې په فراخۍ سره مرحبا ده، هغه ته د عبادت پکې اجازت ده، په هیچا باندې بدې باندې پابندي نشته. یو سړی په دې کې راشي رفع الیدین نه